خیبر زلمی پختو زمونږ شان دی د پښتانه په وطن ځان قربان دی د خیبر زلمی پختو جی قدرمنو ملګرو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې خیال محمد صاحب زموږ سره ناست دی خیال محمد صاحب په دې نننۍ موقع باندې ستاسو د شخصیت حوالې سره ستاسو د فن حوالې سره د دغه سفر حوالې سره ډېرې خبرې اترې وشوې ستاسو نه د دغې څه باره کې تپوس نه کومه خو دا راته ووایه چې په دې موقع باندې د اختر خوشحالۍ هم دي د خیبر اتمه کلیزه هم ده د خیبر د دې اتو کالو سفر او د نننۍ موقع حوالې سره ستاسو په ذهن کې د خیبر د دې کوششونو حوالې سره څه په ذهن کې راځي که څو خبرې زموږ د کتونکو سره شریکې کړي بالکل جی بسم الله الرحمن الرحیم ټولو راغلو مېلمنو ته هرکلی او ستړي مه شوي یم او د ویټي خیبر د دواړو خوشحالو مبارکي ورکومه چې درېیمه یې پکې زما حوصله افزایي عزت افزایي هم کړې ده د دې ډېره مننه کوم او دعا کوو چې یاره څنګه راوځایږېدو د ویټي خیبر بالکل بیا دغسې مونږه ګلزار علي سبزي خالد خان دی دغه مشوره کېده چې یاره ویټي خیبر چینل جوړېږي نو دا ټولې هلې ځلې دی دا منډې ترړې چې چا چا کړي ستاسو د وړاندې نو هغه قدرت دومره وکړه چې هغه ویټي خیبر د اتو کالو شو او شاید چې سپینګیری مو وي نو که ژوند خیر نو زه د ټولو مننه کوم زمونږ او د خټک صاحب زم په بار ملک کې ملاقاتونه شوي دي او دوی لکه په ګنټو په انګلیش کې سپیچ کولو زه خو پرې نه رسېدم خو مطلب دا دی چې کم اورېدونکي وو نو هغه هم داسې لکه چې بیخي دلته څوک شته نه داسې خټک صاحب لا غوږ ایښی و ایز یو پروفیسر او که نه جي نو ډېرې ښې شپې ورځې هم تېرې شوې وې خټک صاحب باسټن کې و مونږ بیا کیلیفورنیا ته راغلو نو زه د ټولو د ارباب صاحب دي د ټولو دغه ښکلي فنکاران زما وروڼه که ګلریز صاحب دی ګلزار جي دی رؤف جان دی ارباب صاحب او زما ټول د سرګلونه دي سردار علي د بنونو تشریف راوړی زمونږ خندرویه انور شوکت محمود صاحب صحیح ده جي تاسو خیال محمد صاحب لکه څنګه چې د دې نه وړاندې د پښتو چینل نه و دومره اکټیویټیز دومره ډرامې یا دومره ټیلنټ چې کیدای شي چې هغه نه وی راوتی د دې خیبر پښتونخوا نه د مختلفو حصو نه د پاکستان د دې کوشش ته څنګه تاسو ګورئ چې یاره لکه داسې نه مخې ته راغله څومره سندرغاړي مخې ته راغله څومره شاعران مخې ته راغله د هغې پیژندګلي وشوه په سکرین باندې چې زمونږ کوم پښتانه دي په بهر ملکونو کې هغې ته د هغې کلامونه د هغې سندرې د هغې اواز ورسېده نو څه ګڼې داسې څه ستاسو په ذهن کې راځي څه قسمه داد به تاسو خیبر له ورکوئ چې یاره جي خیبر ته خو ډېر لوی اعزاز میلاو شوی دی په دې چې ډېر سندرغاړي خلکو وپېژندل او مطلب دا دی چې د هغوی ډېر ښه سندرغاړي وو چې هغوی یو خواته وو دغه یو پرزوینه به په چا به نه ور نو زه به دا ووایم نو ویټي خیبر ډېرو سنګرانو سره لکه زما غوندې دا ښکلي ښکلي محترم سنګران چې هغوی پسې پرده و پټ وو نو هغې هم راښکاره شوه اوسې خلک اوري او فرمایشونه بې راځي نو دا ټول هم د ویټي خیبر برکت دی خیال محمد صاحب چې کله خپل کلامونه اورېد څنګه چې شفیق صاحب وختي خبره وکړه خټک صاحب خبره وکړه د 70-71 د هغه وختونو د نن نه 20 کاله مخکې فلمونو کې چې کومې بدلې ویلې شوي دي کومې ټپې تاسو ویلې دي چې هغه اوس هم د انسان په زړه باندې لکه کرښې راکاږي تاسو چې اورئ نو ستاسو څه جذبات راپورته کېږي بس چې زمونږ خو په هغه ټایم هم چې څه کړي دي نو د زړه نه هم کړي دي د جذباتو نه
د پښتو په نوم باندې چې دا کار د پښتو لپاره دی دا صحیح دی او غلام صادق استاد دې خدای وبخښي یو ورځ ما ورته وویل مې استاد زه خو یو ګانې ته راغلی او شاید چې ما کار پسې پرېښولی او 1500 فیسو په هغه ټایم نو ما ویل زه صرف د پښتو په نامه راغلی یم چې دې فلم باندې پښتو نامه ده نو مې دا غم به نه کې ګانې راپسې ډېرې موږ سره یو ګانه دي خو چې وي د پښتو ګانې او ښه ګانې ډېر زبردست نو اوس هم بس دعا کوو چې خدای دې موسیقۍ ته دغسې ژوند ورکړي او دا ښکلي ښکلي سندرغاړي دا زمونږ چې کوم نوی کول دی چې نوي سندرغاړي که تاسو وګورئ ډېر زیات میدان ته راغلي تعلیم یافته کسان هم پکې دي څه پیغام لري دغه ملګرو دپاره دغه زلمو سندرغاړو دپاره کوم چې د موسیقۍ په میدان کې ماشومان دي بالکل چې بس دغه دعا هم کوو چې یاره څنګه دی په کامیابۍ روان دي او دغسې خدای نور هم کامیاب کا او دا زمونږ ښکلا ده زمونږ عزت دی په دې چې دا خو یو تلونکی شی دی راځي او ځي نو څومره چې کار وکړي سړی دومره ښه خبره ده مطلب دی چې لکه زده کړه هم وشي او د زده کړې نه پس د محنت او د شوق سره وشي که نه بالکل دا موسیقي هم یو عشق دی جذبات لري او مینه لري نو چې مینه وي نو بیا خو خامخا خدای فضل دی ټول سندرغاړي داسې ځلانده ستوري دي بل زمونږ نظیر ګل لجي صاحب ډېر یو لوی ستر موسیقار دی دا ورسره زمونږ څومره غږونکي چې دي نو دا ټول د کمال ډک دي صحیح دی خیال محمد صاحب څه داسې خبره ستاسو په زړه باندې لکه ستاسو یو خواهش دی یو ارمان دی چېرې داسې ما کړی وی یا دومره حد ته زه رسېدلی وی یا تاسو څه وایي چې د خپل ما څه وکړه بس دا پوره دي که نه په زړه دې څه داسې پاتې شو چې یاره هغه په کار دی چې یاره چې زه به د حمزه بابا خدای بخښلي یو شعر ووایم چې حمزه ځواني زما غزل وخوړه حمزه ځواني زما غزل وخوړه خامي مې دا ده چې غزل نه واه واه جي واه صحیح سرفراز رانه هیر ناست دی بخښنه غواړم په دې نصیحت هېرېدی خو نه شو نه صحیح دی جی بالکل بالکل بس ښه او د دې نه علاوه چې کوم ستاسو د موسیقۍ یو سفر تیر شو او اوس هم تاسو ناستې د استاد په حیث باندې خلک تاسو ته ګوري او ستاسو نه زده کړه کوي ستاسو د غزلو نه چې کوم ریکارډ شوي څیزونه دي په دې موقع باندې چې دوه درې خوشحالۍ یو ځای شوي دي څه داسې څه به راته واوروئ چې دا ناست ملګري یو زمونږ مشرانو ته خپل یادونه راتازه شي بس زه به زاړه یادونه راتازه کړم لکه د پرخې مې په زړه راورېدله